د طالبانو لخوا د هیواد د یو شمیر ولسوالیو نیول چې له امله یې ډېرې کورنۍ نورو سیمو ته کډو ته اړ شوي ورسره د وبا نوې څپه افغانستان د ناورین سره مخ کړی. د کندوز سرپرست والي نن دوشنبې وویل چې په دغه ولایت کې د طالبانو او حکومتي ځواکونو ترمنځ د درنو جګړو له امله 2000 کورنۍ بې ځایه شوي دي. په تیرو دریو میاشتو کې په کندوز کې د جګړو له امله 2000 کورنۍ له خپلو مینو څخه بې ځایه شوي دي. په دوی کې 6000 کورنۍ د مرستو مستحق دي. د کندوز بې ځایه شوي کورنۍ چې په ښار کې په خیمو کې ژوند کوي اساسي مرستو ته سخته اړتیا لري. مالای ما سوخ ده دیگه چیز میزی نیست خانه کلکش غارو خرست بدادر ایمی بالای سار هم میزنه ده از او میخره تیار هم میزنه ده از او میخره کلی دنیا میزنه ده فرق خانه میخره دیجا امروز خنام هم از امام صاحب از بندر امام صاحب امدیم هیچ ایجا هیچ کمک بر ما نرسته کشنام کشنام ایمی چه دفتر در خواستیم افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ځانګړي استازي مرستیال وایي سږکال د کورونا وبا خپرېدل او د جګړو زیاتېدل د بشري مرستو اړتیا نور هم زیاته کړې ده. د اوسني بیړني وضعیت او وچکالۍ له امله د افغانستان د نفوسو درېیمه برخه د خوراک د کمښت د ناورین سره مخامخ دي او تر 50 کلونو کښته د ټولو ماشومانو نیمایي د خوارځواکۍ له خطر سره مخامخ دي. رامز الکبروف زیاته کړه د بشري مرستو رسوونکي باید له بریدونو خوندي وساتل شي. Already this year سکل 25 مرستو رسوونکو خپل ژوند لاسه ورکړی دی. دا په داس حال کې دی چې دوی ژوند ژغورونکو بشرپاله مرستې رسولې. دریش پته نور ټپیان شوی دی. بشرپاله کارونه به پری دی. مرستو رسوونکو هدف نه دی او دا هغه پیغام دی چې مونږ غواړو نن پرې ټینګار وکړو. د ښاغلي الکبروف په وینا خلکو ته د اړینو مرستو رسولو لپاره 1,300,000,000 ډالر اړتیا وه چې تر اوسه د تمویلونکو په مرسته شاوخوا 450,000,000 ډالر مرسته ټوله شوې ده. بلخوا د افغانستان د کډوالو او بیا راستنیدونکو وزارت په یو بیان کې ویلي چې د افغان کډوالو کوربه هیوادونه باید په اوسني شرایطو کې افغانان په زور بیرته هیواد ته ستانه نه کړي. په دغه بیان کې افغان حکومت له اروپایي هیوادونو څخه غوښتنه کړې ده چې د راتلونکو دریو میاشتو دپاره افغان کډوال په جبري توګه بیرته هیواد ته ستانه نه کړي. بریښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنګټن.